بسم الله الرحمن الرحیم. MCSE اوله ویډیو. نو راځو په دغه ویډیو کې یعنی وایو چې MCSE مونږ سره یعنی څه دپاره استعمالیږي. یعنی ډیر خلک ورته MCSE وایي، خو په اصلي کې د دې نوم چې دی مونږ سره یعنی MCSE ده. په MCSE ورته دا اس ورته راکوي سی ته راکوي. یعنی MCSE مونږ سره مینینګ ده یا مخفف ده مونږ سره یعنی مایکروسافت سرټیفاید. ام نه مطلب مایکروسافت یعنی سی نه مطلب سرټیفاید او اس نه مطلب یعنی سولوشن و ای نه مطلب یعنی ایکسپرت. MCSE چې د موږ سره د نیټورکینګ اولینی پروګرام است. یعنی په دې پروګرام کې مونږه یعنی صرف خپل دغه لوکل ایریا نیټورک کنټرول منیج کو، یعنی د خپل د لاس لاندې یعنی څومره چې کمپیوټرز دي دایمس. خو دلته موږ سره په نیټورک کې مختلف پروګرامونه دي. یوه MCSE ده، بل سیسنه ده موږ سره، دریمه چې ده موږ سره سیسنه وایز ده، څلورمه چې ده سیسنه سیکوریټي ده، پنځمه چې ده CCNP ده. بیا په همدې طریقه CCNP وایز ده، CCNP سیکوریټیز ده. په همدې طریقه موږ سره ایسه راوټر هم شته، دا غونډه کورسونه دي. فکس فایروال هم شته، فایبر هم پکې شته، CCI هم پکې شته، CCI وایس هم شته، CCI سیکوریټي هم شته، CCD هم پکې هم شته. یعنی مختلف پروګرامونه دي موږ سره. خو دغه څومره چې پروګرامونه دي دا غونډه چې ده یعنی په دوه حصو تقسیم شوي دي. یعنی ځینې پروګرامونه موږ سره باس چې کوي یعنی د لوکل ایریا نیټورکس نه باس کوي، یعنی داخلي سیستم کنټرولز دي. خو ځینې پروګرامونه چې ده بیا موږ سره یعنی د وایډ ایریا نیټورک نه باس کوي. وایډ ایریا نه مطلب یعنی څو برانچونه، څو دفترونه، څو مؤسسې، څو ملکونه، څو دستګاهګانې، یعنی مختلف ولایتونه یا مختلف ملکونه. د دې د کنیکټ کول یعنی دې لیول کېږي موږ سره وایډ ایریا نیټورکس. خو زما او ستاسو دغه MCSE صرف د لوکل نه باس کې بس، یعنی وایډ سره زمونږ هیڅ کار نشته. په MCSE کې مونږ یعنی څه کارونه پر مخ وړی شو. یوه کس و MCSE کې مونږ څه کولی شو، یعنی مخکې مو تاسو ویله چې مونږه دغه لوکل ایریا کنټرولو. لکه څنګه؟ یعنی په دې MCSE کې مونږ سره هم سرور شته و هم کلاینټ شته. سرور نه مطلب یعنی کنټرولرز و کلاینټس نه مطلب یعنی د سرور لخوا نه کنټرولیدل. لکه پر اگزامپل په کور کې چې دی مونږ سره یوه پلار او نور چې دی د هغه بچي، یعنی پلار چې شو مونږ سره سرور شو او د دې دغه بچي چې شو مونږ سره، که ښځې دي او که بچي دي او که بل دي. دا غونډه چې دی مونږ سره کلاینټس دي.
یعنی پلار چې کوم یو حکم کوي یعنی څه چې مونږ ته وایي نو مونږ مجبور یو چې هماغه پالیسي یعنی په ځان باندې تطبیق کړو همداسې دی نو MCSE کې مو تاسو په یو دفتر کې کاغه ورکوټه دفتر وی کاغه غټ دفتر وس هر یو اورګنایزیشنز یو سرور لري فکر دی وی چې سرور خو زوام خو سرور د کوم کمپیوټر نوم نه ده سرور چې د موږ سره یو عادي وینډوز ده لکه څنګه چې سوان ده لکه 8 ده امدغه کمپیوټر دی خو لږ زره ریمونه پروسیسر او د شان پکې اضافه کو اما غو وینډو را اخلو او په خپل یو کمپیوټر کې انسټالو نو هغې نه بعد زمونږ دغه کمپیوټر ته یعنی سرور کمپیوټر یعنی مونږ په یو دفتر کې چې د IT په اس کې کار کوو ځان ته مونږ مجبور یو چې یو سرور انسټال او دا نور چې څومره کارمندان دي که پروګرامر ده که ډیټابیس ده میکر والا که ویب والا ده که منیجرز دي که فینانس دي که اکاونټرز دي دا څومره چې کارمندان دي سیوا د کار دا غونډه چې ده یعنی د سرور غلامان دي اوس پر ایگزامپل دا پروګرامر ده تو مثال چې ده فینانس ده اکاونټر ده هغه چې ده مثال ډیټابیس والا دي یعنی تاسو څومره چې هستئ دا ټول ستاسو کمپیوټر د دې سرور به غلامان اوس که زه وغواړم د سرور نه په تاسو باندې ډرایبونه هم بندولی شي په تاسو باندې فلشونه هم بندولی شي په تاسو باندې ویب سایټونه هم بندولی شم په تاسو باندې ایمیلینګ هم بندولی شم په تاسو باندې انټرنیټ کمولی هم شم زیاتولی هم شم بندولی هم شم یعنی څه چې زما زړه وغواړي زه په تاسو باندې دا پالیسي لګولی شم دا ټول د سرور د لارې نه کېږي او دا مخکې ټاپکونه دي یا موږ سره په اداره کې یو 200 کمپیوټرز دي ټولو کې سي ډي رام نشته د فلاش ځایونه یې خراب دي څنګه کولی شي چې په یوې ساعت کې یا څه کم یو ساعت کې بغیر د سی ډي رام بغیر د سی ډي په دې کمپیوټرو کې چې د وینډوز انسټال کړي غونډه د سرور نه چې دی کېږي یا چې د ما سره یو کارمند دی وایي ولا آفس مې په کار دی ما سره 10 کلاینټس دي خو دغه 10 کلاینټس کې چې دی یعنی په یو کې م آفس انسټال نه ده څنګه کولی شي چې په 50 سکندو کې یا 10 سکندو کې دی له چې دی دغه آفس انسټال ورکړي دا نه چې انسټالوي انسټال یې ورکړي چې نه په سرور کې انسټال ده نه په کلاینټس کې انسټال ده یعنی دغه څومره چې منیجمنټس دي کنټرولینګ دي دا غونډه چې د موږ سره د سرور له خوا نه اداره کېږي یعنی موږ خبره د لوکل کوله یو MCSE کورس ده بل لینکس ده یو خو لینکس دا ده چې پانتونونو کې وایي خو درته اسانه یو څو نقطې درته وایي یا فولډر جوړ کړه یا یوزر جوړ کړه دا خو یو عادي سیستم کار دی یعنی لینکس چې دی موږ سره د نیټورک په بیس کې لینکس موږ سره یو سرور کېدلی شي سرور یې جوړولی شو کنټرولینګ کولی شو اوس زیاتره چې دی موږ سره زیاتره یعنی 100% په 100% کې موږ سره 80% خلک لینکس انسټال دغه 40% چې دی خلک دغه MCSE استعمال یعنی مایکروسافټ پروډکشن استعمال لینکس چې دی ولې ډېر استعمالیږي خاص کر بینکونو کې خو ټول لینکس دي سرور ولې ځکه چې هغه حق کېږي نه یو بل چې دی وایرس نه وخت
بل پکې چې د ورو مګزي ایکسټنشنز نه سپورټ کوي او بل چې د موږ سره فاست هم ده یعنی ډېر تیز کار کوي یعنی ډېر تیز کار کوي ولې دا هغه چې د موږ سره ایکسټنشن چې کوم یو کار کوي هغه آر پی ایم ایکسټنشنز دي هغه غونډه سپکه سافټویر دي همدا حافظ ده همدا شیان دي خو سپکه ده یعنی جوړ شوي ورته نو یو چې د موږ سره لینکس ده بل ام سی سی ده بل سیکیورټي کیمرا ده بل په همدې طریقه وایرلیس سیټینګز دي دغه څلور پنځه پروګرامونه یعنی باس چې کوي د لوکل نه باس لوکل ایریا نیټورکس نه باس خبره چې ده د ام کو ام نه مطلب یعنی مایکروسافت ام سی اس ای یعنی موږ ورته خلک ام سی سی وایي یعنی مایکروسافت څه شی ده موږ سره دا تاسو ټول پیژنئ یعنی داسې کس بني چې هغه کمپیوټر استعمال کړي او مایکروسافت سره چې ده آشنایي ونه لري خو مایکروسافت موږ سره هغه کمپنی ده چې دغه کمپنی موږ ته پروډکشنز کوي څه پروډکشنز کوي اپریټینګ سیسټم و اپلیکیشن سافټویرز اپریټینګ سیسټم نه مطلب څه شی یعنی وینډوز یو کس د ډېر جاهل د نه پوهېږي وایي وینډو پکې څه شی یو اگزامپل راته وایي یعنی داسې فکر وکړه چې کمپیوټر دا د انسان یوه باډي ده یوه جسم ده و دغه اپریټینګ سیسټم چې دی دا موږ سره د انسان دغه روغ ده یعنی کله چې د کمپیوټر نه دغه وینډوز ختم شي آیا د دې نه ګټه اخیستل شو نه کله چې د انسان نم دغه روح ووځي نو اسې پروت وي ویسې چې دی خلک یعنی څه کولی نشي خو کله چې مونږ دغه وینډو انسټال کړو په کمپیوټر کې نو مونږ کولی شو چې د دې نه څه شی والو یعنی ګټه والو بل چې د محتاج ویل اپلیکیشن سافټویر هغې له ویل کېږي چې انسان د خپل د فایدې دپاره استعمال لکه پر اگزامپل آفس مافس خو په هغې کې څنګه ورته ویلی شو اگزامپل دغه لاس چې خوځو دا خوراک چې کوو دغه اوبه چې څکو دا غونډه چې دی د خپل د فایدې دپاره مونږ کار کوو که جامې مونږ اچو که نور ځان باندې مثال چې دی مصارف کوو دا غونډه چې دی اپلیکیشنز دي روخه چې شو اپریټینګ سیسټم شو و دغه خوراک چې کوي یا دغه اسخاک چې کوي یا دغه جامې چې مثال ځان ته اچوي یا دغه څه نور څیزونه کوي دا غونډه چې دی اپلیکیشنز دي چې مونږ د خپل د ګټې دپاره یعنی خپل د هغې دپاره مونږ دا استعمالو ضرورت مطابق مشکل خو نشته پوه یاستئ لږ ذره ګډ وډ غوندې روان یم ځکه تر اوسه MCSE مونږ اول سر کې چې دی لکه هغه ووایو همداسې جنرل معلومات ورکړو که چیرې څوک پوښتنه وکړي چې آیا دغه ډیوایسز دې له ډیوایسز وایي ښه دا څومره چې دي دا ډیوایسونه دي خو مختلفې دي سویچ او هاب او بریچ خو دې ټولو ته مونږ ډیوایسز وایو که چیرې څوک پوښتنه وکړي چې آیا دغه ډیوایسز دا هم مایکروسافت جوړوي نه مایکروسافت ډیوایسز نه جوړوي څومره چې ډیوایسز دي دا د مایکروسافت مربوطه نه دي زیاتره چې د سیسکو مربوطه دي لکه سویچ لکه بریچ لکه ایس راوټر لکه فلکس فایروال لکه سیسکو راوټر دا غونډه چې د سیسکوز دي خو نن سبا مارکیټ کې یو بل کمپنی هم شته کمپنیانې ډېر دي اوس چې ورکوټه سویچونه الو هغه غونډه چې د ټي پی لینک کمپنیز یا اکسس پوینټ اخلو هغه ټي پی لینکس دی هغه چې دی لګېدلی هغه اکسس پوینټ ده زیاتره فکر کوي چې راوټر دی له راوټر نه وایي او وایرلیس راوټر ورته ویل کېږي خو خالص ورته راوټر نه ویل کېږي ولې ځکه چې سیسکو راوټر چې برانچونه کنیکو دغه دی موږ سره دا غټ تار چې ورسره لګېدلی دا سیسکو راوټرز دي
CCNA, CCNP, CCNY, CCNP security, CCNA security دا څومره چې کورسز دي چې سی پکې راځي یعنی سسکو دا غونډه چې ده په همدغه راوټر کې کېږي یعنی که مونږ سره راوټر دی که مونږ سره دغه سویچ دی که مونږ سره دغه بریج دی وغیره دا غونډه چې ده د سسکو خو نن سبا یوه بل کمپنۍ مې شته ټي پی لینک نه بغیر ډیلینګ کمپنیز دا مونږ سره چې دی ډیوایسز جوړوي لکه سویچ جوړوي لکه په همدې طریقه چې دی یو دانه اکسس پوینټ دی چې اوس هغه بیخي ختم شوی ډیلینګس خو پخوا وختونو کې و مشکل به نشته ناسه کنسه به مو هغسې نن بس کوو